السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. ترابيز دكري أونلاين مركز تخرغلاس. الدرس الاثنى عشر دولسم درس. درس نمخ كتاف نهي لكم تزمنغا يوتيوب نوى چانل سبسكرايب كلي او داد زنگ علامة كليك كلي ترسو يوتيوب كي منغ هم دير عربيز دكون كي پعيدا كلو خپل درس پایلو. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الاثنى عشر. اتپن زوسما صفدا کتاب کې درم اقرا الکلمات الاتیه در روان کلمې و ذل ولما ابي ابي دا کلمې مخکې ټول تیر شوې دي دا مونږ ویلې دي. ابي جما پلار اب پلار ته ویل کی الف با حمزه و با اب پلار یا چې ورسره شي زما پلار. ابي زما پلار. امي زما مور. امي زما مور. جدي زما نیکه. جدي زما نیکه. اخي زما ورور. اخي زما ورور. اختي زما خور. اختي زما خور. خالي خالي زما ماما. خالي زما ماما. خالتي زما ترور. خالتي زما ترور يا خاله. خالتي. عمي زما كاكا يا تر. عمي زما كاكا يا زما تر. جدتي زما نيا. جدتي زما نيا. عمتي زما عما. عمتي زما عما يا د پلار خور. تاسو نه لکم چې دا کلمه تاسو په هازه او هازه کې دا استعمال کړئ چې کوم کې هازه راځي کوم کې هازه راځي. دا درس تاسو ولې نو دا ستاسو کورنۍ دنده سوه. هیله کوم کومنټ کې دا ولیکئ او کومنټ کې د ټولو ته هازه او هازه استعمال کړئ او جملو کې استعمال کړئ. دو بل اقرأ التراكيب التالية دار لاندي ني تركيبون داوي الولم. أنا طبيب. أنا طبيب ذا داكترين دا ثريوي تو. أنا طبيب ذا داكترين. هو مهندس هغا مهندس يا انجينير دي. هو مهندس هغا انجينير دي. هي معلمة هغا معلمة دا. هي هغا خذا يا هغا انجلي معلمة دا. انا احب ابي وامي. انا احب ابي وامي. ذ خپل پلار او مور سره مینا لرم. انا ذ احب مینا لرم یا مینا کوم ابي وامي خپل پلار او مور سره. انا احب جدي وجدتي. ذ خپل نیا او نیک سره مینا لرم. انا احب ذ مینا لرم جدي خپل نیک سره وجدتي خپل نیا سره. بل اكتب الحرف الناقص. پدی کی چکم حرف ناقص وی کم کم وی اغه تاسو ولیکي دا اول ز تاسو ما نور تاسو خپل ولیکي. دا دا کلمات مخکی درسونو کې تیر شوې دي. دا لم دا دینه مخکی کما اغه ګوره لاندې تصویر د تلیکله دا چې شو قلم نو اول حرف چې دا دلته قلم کم دا ناقص دا دینن یعنی کم دتی. بل دلته سو د ګوره ډاکټر دا ډاکټر کې عربي چې وای دلته کم حرف کم ده. دا بم د تاسو ويم ب طبيب ډاکټر. بل دلته چې کم ده دلته تیار نقل در کړه چې دا حروف دلته ولیکي دا ضا دلته را دي ظروف. بل دلته چې را دي ضاد درس. دلته خرما. خرما ته چې وای عربي کې تمر. دا میم حروف دلته ما بین کرا دی تا میم را تمر خورما. احلل الکلمه ثم اكتب. ثوب. ثوب کالی دا ولیکي. باب دروازه دا خطفته. وقف ودرید. وقف ودرید. الوحده الثانيه المدرسه. زمونږ لومړی وحده دا ختمه شوه. اولا وحده چې شي په باره کې وه اسرتي زما کورنۍ. نو دویمه وحده چې ده دا د مدرسې د یا د ښوونځي یا د مکتب په باره کې ده. نو
دا زمونږ لومړی وحده و. خپل درس دلته په پای ته رسو. دویمه وعده ان شاء الله په بل ویډیو کې مون تاسو ته جوړو. او تاسو نه هیله کوم چې زه آیا بل ویډیو جوړه کوم چې دا د اول وحده مکمل درس اول درس نه تر دغه دولسم درس پورې په یو ویډیو کې پلنډ لس منځل لس دخو کې تاسو ته خلاص کړم. پلنډ توګه باندې دا ټول درسونه درته تشریح کړم. او کنه کوای چې مونږ یاد کړی دي ضرورت نشته صحیح ده. او کوای چې یو بل ویډیو د دغه ویډیو وروسته د جوړ کم چې او مکمله الوحده الاولى الكامله یعنی لومړی وحدات مکمله د ویډیو جوړ کم او دغه تدریس تاسو ته وکړم صحیح ده. او کنه هیله کوم تاسو کمنټ کې وایي. او ان شاء الله دویمه وحده به المدرسه دا به بل ویډیو کې ان شاء الله خبرېږي. نو هیله کوم چې تاسو نه چې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او دا د زنګ علامه هم کلک کړئ او فیسبوک کې زموږ پاڼه شیر کړئ او د فالوئنګ کې چاته کې موږ درسونه نو ویډیوګان ورځي فالوئنګ کې زموږ پاڼه ته لاړ شئ فالوئنګ کې سی فرست کلک کړئ تر څو زموږ ویډیوګان تاسو ته درشي. او هیله کوم تاسو نه چې ماته دعاګانې وکړئ. لږ مشکلات دي د ژوند هیله کوم چې مونځ کې کومنټ کې کا دعا کوئ نه کوئ ماته مونځ کې ضرور ده چې ماته مونځ کې دعا وکړئ. ډیره مننه. نو تاسو په الله سپارم تر بل ویډیو پورې ښه وخت ولرئ. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.